بېشعوره شاعران چې شپونکي بنګ څکلي افتر صاحب ناست دی زه چې دا شعر م پدې زه تا ته ولېږورم خو شپونکي بنګ څکلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه په شعر باندې مینې صدارتي خطبه به ساحل صاحب کوي زه د هغوی په اجازه باندې یو درې غزلې وایم یو درې نظمونه وایم هغې پورې به عاجز رارسېدلی وي او باسطه که هغه ونه رسېدو پسې بیا تار اوږد کړم صحیح ده که نه دغې نه بېغمه شم ساحل صاحب اجازه ده چې زه ګواه یم ته ګواه شه او دا بر اسمان ګواه دی زه ګواه یم ته ګواه شه او دا بر اسمان ګواه دی په دې هر انسان خبر دی په دې هر انسان ګواه دی او د ساحل په رنګ بل نشته د ادب په دې جهان کې د ساحل په رنګ بل نشته د ادب په دې جهان کې دا دانش مانش ګواه دی دا درمان مرمان ګواه دی د ساحل په رنګ بل نشته د ادب په دې جهان کې دا دانش مانش ګواه دی دا درمان مرمان ګواه دی او که زما په لاس پولۍ دي ستا د لاسه دي جانانه که زما په لاس پولۍ دي ستا د لاسه دي جانانه دغه ستا والی ګواه دي دغه ستا پیزوان ګواه دی نیازه خانه که زما په لاس پولۍ دي ستا د لاسه دي جانانه دغه ستا والی ګواه دي دغه ستا پیزوان ګواه دی او تا تمامه شپه ژړل دي حمزه دا شعر تا ته ډالۍ چې تا تمامه شپه ژړل دي له لیمو دې داسې بریښي تا تمامه شپه ژړل دي له لیمو دې داسې بریښي ما تمامه شپه ژړل دي دا زما ګریوان ګواه دی او دا په ما چې ګواهي کړي دا چې زه پې دار ته خیږم ساحل صاحب دا په ما چې ګواهي کړي دا چې زه پې دار ته خیږم دا ګواه زما جانان دی دا زما جانان ګواه دی دا په ما چې ګواهي کړي منه دا په ما چې ګواهي کړي دا چې زه پې دار ته خیږم دا ګواه زما جانان دی دا زما جانان ګواه دی او سر یې غیږ کې راته کېښو په سلګو یې راته ووې سر یې غیږ کې راته کېښو په سلګو یې راته ووې ګران دانشه فقط ستا یم دا شیبې باران ګواه دی یو غزل به دویم چې په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته خیاله یو چا ویشلی په حرامو کې زکات او ته دا مطلع ارون خیال ناست دی بل کتلی و که نه خو دا شعر پسې ورډالۍ کوم هغه ته مناسب کاري چې په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته یو چا ویشلی په حرامو کې زکات او ته زما یو درې څیزونه ډېر خوښېږي ډېر خوښېږي زما یو درې څیزونه ډېر خوښېږي ډېر خوښېږي دغه خواږه درانه خویونه ستا عادات او ته او په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات ساحل صاحب دا شعر تاسو ته ډالۍ چې په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات زما په ژوند کې ستا یادونه لکه شات او ته زما په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات زما په ژوند کې ستا یادونه لکه شات او ته نیازه خانه والله که غم یې وکم غم یې وکم غم یې وکم والله که غم یې وکم غم یې وکم غم یې وکم که مې نصیب شوه توره شپه سوړ حوالات او ته والله که غم یې وکم غم یې وکم غم یې وکم که مې نصیب شوه توره شپه سوړ حوالات او ته منظور صاحب ته شعر ډالۍ کوم چې زه حق حیران یم دانش ستا باغي فکرونه زه حق حیران یم دانش ستا باغي فکرونه دغه زیارت دا تعویضونه مناجات او ته بغیر لتا د ګلو رنګ اخ بغیر لتا د ګلو رنګ اخ ماتې پیالۍ او سوي بنګ اخ بغیر لتا د ګلو رنګ اخ ماتې پیالۍ او سوي بنګ اخ او ساحل صاحب ګوته یې خولې ته کړه ویې ویل ګوته یې خولې ته کړه ویې ویل تا خو راوړي دي لونګ اخ ګوته یې خولې ته کړه ویې ویل تا خو راوړي دي لونګ اخ او په دې بېننګه او بې پته نړۍ باسطه په دې بېننګه او بې پته نړۍ ستا د نیازبینې خولګۍ ننګ اخ ویلې ماته مې همزولې وایي ویلې ماته مې همزولې وایي دومره ذهین او دومره دنګ اخ ویلې ماته مې همزولې وایي دومره ذهین او دومره دنګ اخ او دانشه څه درب احسان دی پتا دانشه څه درب احسان دی پتا درته غورځېږي هر ګړنګ اخ ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم
ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم ژوند ورتېږي د ارمان ګټې ته ناست یم او درمانه سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي زړه مې پروت دی په سندان ګټې ته ناست یم او مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي روغ جماعت کې د جانان ګټې ته ناست یم او د لمدې زلفې دما باندې خورې کا د لمدې زلفې دما باندې خورې کا زه د خواته یم قربان ګټې ته ناست یم منه د لمدې زلفې دما باندې خورې کا زه د خواته یم قربان ګټې ته ناست یم او یار د زلفو ولونه رو په رو راسپړي یار د زلفو ولونه رو په رو راسپړي زه په هوش کې یم حیران ګټې ته ناست یم او سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست یم یو غزل ویم زما ډېر خوښ دی ساحل صاحب مخکې مې چېرته نه ویل هغوی ته اورم چې جانانه دې جهان ته د خوشبو پرېږده چې تلې جانانه دا مطلب خو بیخي تاسو د تړلی ساحل صاحب چې جانانه دې جهان ته د خوشبو پرېږده چې تلې او ماله د مین زړګي دارو پرېږده چې تلې جانانه دې جهان ته د خوشبو پرېږده چې تلې او ماله د مین زړګي دارو پرېږده چې تلې او ځه خیر دی ګلې لاړه شه د تلو تابیا دې کړله ځه خیر دی ګلې لاړه شه د تلو تابیا دې کړله خو رنګ د اننګو د هوبهو پرېږده چې تلې او دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدې دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدې دغې راته په سترګو دا سالو پرېږده چې تلې او دا هار د ځان سره کا سخت لار کې به پکار شي دا هار د ځان سره کا سخت لار کې به پکار شي خو ګرانې دا پانځې به او دا باهو پرېږده چې تلې او دانشه لیلا دنګه وه خو ړنګه شو ډوبېږي دانشه لیلا دنګه وه خو ړنګه شو ډوبېږي ته چاته دا چیلم چېرته چالو پرېږده چې تلې ته چاته دا چیلم چېرته چالو پرېږده چې تلې نظمونه ویمه شروعات کې نوی نظم ویم چې ژوند د سیند په سپینو شګو کې ساکت دی منظور صاحب ژوند د سیند په سپینو شګو کې ساکت دی مرګ د موج په آخري ډګر ولاړ دی لمر د خپل غرور په غټه غونډۍ بریښي زه د خپل ملنګ کچکول معجزې ګورم ستا د خیال ټول خاپیري را سره مل دي مخامخ دي په موجونو کې عکس خاندي درنګ ساتله به د مینې بارات راشي زه ته ورشه د غرور شال دې په سر کا زه ورځمه چې شمله مې په سر کېږدم زه ورځمه چې شمله مې په سر کېږدم د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایا دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه زنځیرونو کې راګیر یم زنځیرونو کې راګیر یم بندیزونو کې راګیر یم زړه مې نه غواړي خو بیا هم په وهمونو کې راګیر یم ګیر چاپېره رانه بل دي په ورونو کې راګیر یم ژوند د پیغلې ډمې پیڅ کې چورلکونو کې راګیر یم بس بهر شم له مداره ستا نظار شم کردګاره د ژوندون د دایرو نه د مولا د فلسفو نه د جنت د باغچو نه د دوزخ د سرو لمبو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه زه سیلابه زه دینداره دنیاداره زه دینداره دنیاداره خود مختاره بی اختیاره بی لیاره بی لهاره بی لیاره بی دهاره بی سنگاره ستانه زار پروردگاره ژوند دې سر وخوري سرکاره خبروم دې له بازاره تن خرڅېږي دوکانداره مخامخ په دغه لاره د دې پاس بالاخانو نه د مجبورو د مجرو نه د شاهانو د کوټو نه د رنګینو تورو شپو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه یو نظم بل ویمه دلته ډېر شی مداریان دي دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي بابا په پاړو کې کمال نشته خو نولي داخله خلاص دي د شپېلي سره تودېږي
دلته ډېر شی مداریان دي، ته یې وینې زه یې وینم، ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي، نولي ورته ګډېږي، په پاړو کې کمال نشته خو نولي له عقله خلاص دي، د شپیلي سره تودېږي. ساحل صاحب په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي. په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي. پوهه لاړه پوهه مړه شوه اوس پرته ده په بیدیا کې، کړاغې سترګې په سارا کې، د ململو په خیتاړه ورله زنه تړه ژاړه، د دنیا قلان واړه خپل مرهم ته شو تر غاړه، بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته. د دنیا قلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه، بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته. موږ د بیرې پټال زانګو بس قیسې کوو او خاندو، که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو وردانګو، که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو وردانګو. د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي، ټول خیالونه مو رنګین دي، د کوکۍ ځنې چاپیر دي. ساحل صاحب د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي، ټول خیالونه مو رنګین دي، د کوکۍ ځنې چاپیر دي. عابد صاحب د جانان سترګې جامونه ټول له څیل مې نشیان شو، د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران شو. د جانان سترګې جامونه ټول له څیل مې نشیان شو، د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران شو. شپونکي بنګس کلي اختر صاحب ناست دی، زه چې دا شعر م پنې زه تا ته ولېږم چې شپونکي بنګس کلي نشه دی، د خپل ځان په تماشه دی. شپونکي بنګس کلي نشه دی، د خپل ځان په تماشه دی. ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه. ساحل صاحب لارې ورانې دي ویجاړې، که ته خاندې او که ژاړې، د رمې ګنګري تر غاړې په شپېلۍ کې لاړې لاړې، نغمه ورکه ساز ګونګې شو، دا زما آواز ګونګې شو. ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو، د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو، د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وس خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي. عاجز صاحب د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وس خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي. خپل یاران ځان سره ملکه، وزیران ځان سره ملکه، دغه ټول غله بدرګه که بیا په جار دغه ناره که چې باچا غریب بدنام شي سلطنت به ستا پر نام شي. ته له چا نه خطر کاندې خلک ټول دی ستا تر لاندې، ته له چا نه خطر کاندې خلک ټول دی ستا تر لاندې. موږ که لر یو او که بر یو، بې سواده بې هنر یو، د تاریخ نه ناخبر یو، د کلتور نه بې خبر یو، د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل، د تا منل د ما منل، چې څه شته دی هغه نشته، چې څه نشته هغه شته دی. د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل، د تا منل د ما منل ده، چې څه شته دی هغه نشته، چې څه نشته هغه شته دی. څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی، قوارې مو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی. قوارې مو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی. تش د خولې مسلمانان یو، بس د دې مسلمانان یو، د جمعې مرګ ته خوشحاله د جمعې مسلمانان یو، چې شیطان ته پړی واچوي نو هلي مسلمانان یو، چې شیطان ته پړی واچوي نو هلي مسلمانان یو. په رڼا مو سترګې بریښي د تیرې مسلمانان یو، په رڼا مو سترګې بریښي د تیرې مسلمانان یو. د الله نه خبر نه یو، د دنیا نه خبر نه یو، چې چا کم طرف ته بوتلو، د هوا نه خبر نه یو، بس په خپل غم کې ککړ یو. د بل چا نه خبر نه یو، چې د دین که د سادین ده، د وینا نه خبر نه یو. ساحل صاحب څوک په شتک کې مطمئن یو، څوک په نک کې مطمئن یو، څوک په څک کې مطمئن یو، څوک په څک کې مطمئن یو. څوک په شتک کې مطمئن یو، څوک په نک کې مطمئن یو، څوک په څک کې مطمئن یو، څوک په څک کې مطمئن یو. هر سړی په ځان پوره دی، که سیر نه دی نو پاو نه دی. منه هر سړی عدنانه هر سړی په ځان پوره دی، که سیر نه دی نو پاو نه دی. نظرګره داسې نه ده دا د سرو زرو بهاو نه دی. نه نظرګره داسې نه ده دا د سرو زرو بهاو نه دی. خدای د لوی فضل مالک دی خو پټې د لال ملک دی. خدای د لوی فضل مالک دی خو پټې د لال ملک دی. څه چې کېږي دغه لیک دی ګران دانشه جو بس ټیک دی. دوه نظمونه ویم، یو ډمه نظم ویم، یوه بله مقرره کړه. دغه دوه نظمونه همدغه ویم. صحیح ده. سمه ده چې ای قسم مې دې په خدای وینم دې اخلم بس قیمت دې راته وایه. ای قسم مې دې په خدای وینم دې اخلم بس
قیمت دی راته وایه که دولت وي که مینت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي سایل صاحب کوم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا که باور دی په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکه منه زه انسان یم څه کمی به راپکې وي زه به خپل کمی پوره کم ځان به هر څه ته جوګه کم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکه بس ته لږ انتظار وکه او په ما اعتبار وکه که په ما د اعتبار نه وي یو رښتیا د اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله که په ما د اعتبار نه وي او رښتیا د اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم مننه سایل صاحب ډېره مننه ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم سایل صاحب که ته دا ضمانت ناخلې او ته ما ضمانت ناخلې نور کسان به درله درکم که ته دا ضمانت ناخلې او ته ما ضمانت ناخلې نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم لیکوالان به درله درکم شاعران به درله درکم عالمان به درله درکم پوهان به درله درکم استادان به درله درکم شاګردان به درله درکم مینان به درله درکم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس ته غږ کوه جانانه هر سړی مې ذمهوار دی هر سړی درته تیار دی زه د دین نه بقلار شو د قصې نه بقلار شو ضمانت نه بقلار شو د مینت نه بقلار شو چې په توت شوه نو ونه شوه باسط ناظم تبنتا ته ډالۍ چې په توت شوه نو ونه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خاماران زمانه پاتې دا درمان زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې ځه ورځه الله دې مل شه دغه ټول دنیا ستا شه زه په مخه دې رڼا شه خو جانانه بیا هم ژوند دی خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوې دې بدنامې دنیا پرېښوې بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه بېګا مې ډمه ولیدله بېګا مې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو به ګډېدله عبید صاحب دا کلام تاسو ته ډالۍ چې بېګا مې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو به ګډېدله نری شونډې پاڼې ښکلی مخې یو کتابو د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلېدله د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلېدله په محفل کې څه غټانو څه راغلي غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا به رو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راښویدله چا شراب وڅکل نشه شو چا د چرسو لوګی راښ که زه هم محفل کې ناستم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروتم ما وی دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي دا به هم د چا بچی وي د حیات څادرې شلیږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه یریږي یا خو ډېره د کمسله نه حیا شته نه شرمیږي زه لا دغه سوچ کې پروتم چې مې شړنګ د پانزیب واورېد چې مې پورته وکتلو سپوږمۍ ماته ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شوه زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمیږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبرې چې له کوم حالت تېرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه ترې هم ډېره یریږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نشم چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نو بیا ټوله شپه ژړېږم دای وې او مسکی شوه او نری اوښکې یې توی کړې زما هم زړه ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه اوښکې بیا مې میلمنې شوې د بڼو په سر ډیوې شوې د محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویان شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته اخیره کې یو نظم باسط ناظم په غوښتنه باندې هغوی ته ډالۍ کوم چې ژوندون لوبه د شطرنج ده ژوندون
لوبه د شطرنج د ما او تا پکې مهریو ته د خپل باچا غلام یې، زه د خپل باچا غلام یم. ژوندون لوبه د شطرنج د ما او تا پکې مهریږو، څوک مو یو طرف ته بیایي، څوک مو بل طرف ته بیایي. د باچا څوکیداري ده، ما او تا ورته ولاړ یو، ته د خپل باچا غلام یې، زه د خپل باچا غلام یم. کله ته راوړاندې کېږي، کله زه در وړاندې کېږم، یا به سر له تا نه لویږي یا به سر له ما نه لویږي. د بیګم باچا قصه ده د ازل نه تر ابده، داسې کېږي داسې کېږي. د بیګم باچا قصه ده او زمونږ په سر تودېږي او زمونږ په سر سړېږي. سایل صاحب چې مو توخم د نسلونو د تود جنگ په جرنده دل شي، یو باچا شي او بل غل شي. ډېره ډېره مننه.